محترم سامعین کرام، رب کائنات من او تاسو ته د ایمان عظیم دولت را نصیب کړي دی. خود هر دولت د پاره ضایع کون کی شی نم وی، د دولت او د خزانو د پاره غلم موجودی، د دولت او د خزانو پټون کی خلقم وی. دولت او خزانه ته با سيزونه نقصان رسي. څنګه چې انسان د دولت حفاظت کوي او د دولت د ګټلو کوشش کوي، نو دې سره سره هغه شیونو نه ځان هم بچ کوي چې کوم هغه دولت ته نقصان رسي. مثلا دولت څوک په ډاګه باندې نه ږدي، دولت خلق بینک کې جمع کوي، دولت خلق زمکو کې دننه کوي، دولت خلق خزو ماشومانو نم سیټ تګدي. حالانکه دا ماشوم د بچی دی، د تن بدن ټوکړه ده، دا خزه د ژوند یو لوی ملګری دی، خو بیا هم انسان وای خزي غافل وي، ماشومان خلق دوکه کوي. نو لہذا د خزانه خلق خپل خزي ته خپل بچو تم نه وای، حالانکه دا خزانه انسان ام پدی بچو او پدی خزه باندې خرج کوي. خدا نه ویل د دشمنی د غرض نه وی، بلکې د یو حکمت په بنیاد باندې وی. دغه شان عزتمندو د ټولو نلوی دولت ایمان دی. په دنیا کې د ایمان نلوی دولت نشتا، په دنیا کې د اسلام نلوی دولت نشتا. ان الدین عند الله الاسلام، بشک د الله په نسبت معتبر مذهب هغه اسلام دی، هغه دین دی. ومن يبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، کچا د دین سیوا الله وی ما ته بل سراوړو نه قبلو. نو الله ته محبوب سیز داده، خو عزتمندو اسلام او ایمان تم باز سیزونه نقصان رسی، او باز اشیاء ورته مکمل نقصان رسی، باز ورته کم نقصان رسی. لکه ایمان ته کفر نقصان رسی، ایمان ته د کفر کلمات نقصان رسی، ایمان ته د کفر کارونه نقصان رسی. که یو انسان وای چې ما کې د اسلام او ایمان می او د کفر خبري او د کفر عقیده یا د کفر سیزونه او دغه تصورات هم دی وی، نو عزتمندو دا سیزونه نه جمع کیږي. خلک وی او او اور نه جمع کیږي، نو کفر او اسلام باطل او حق نه جمع کیږي. بعض سیزونه داسي وی عزتمندو هغه اسلام نه ختمي، خو هغه اسلام کمزورې کوي. الایمان یزيد و ينقص. امام بخاری رحمت الله علیه وی ایمان زیاتیږي او کمیږي. بعض سیزونه ایمان ته یعنی د ایمان نورانیت ته، د ایمان برکت ته او د ایمان حسن ته نقصان رسي. په دې باندې باقاعده امام بخاری رحمت الله علیه باب قائم کړي. او بعض سیزونه داسې دي چې هغه ایمان ته حسن ور کوي، هغه ایمان ته نور ور کوي، هغه ایمان ته برکت ور کوي، رڼا ور کوي. نو دی وجه نه عزتمندو اسلام ته کم سیز ډیر نقصان ور کوي. یو سیز دی عزتمندو کفر او شرک، دویم سیز دی عزتمندو قتل، د مسلمان قتل. یو سړی وي زه مسلمان یم خو زه به کفر عمل کوم، اسلام دې سره نه جمع کیږي. یو انسان وي زه د مسلمان یم خو زه به قتل ته ناحق قتل ته جایز ویم، دې سره اسلام نه جمع کیږي. بېشک د منځونه کړي دي، بېشک د حج کړی دی، بېشک د عمرې کړي، بېشک دا خوش اخلاق دی، بېشک عزتمندو د ډیر د شپې تهجدونه دي، د ډیر اعمال دي. خو کدا شرک کوي، کدا قتل کوي او قتل ته جایز ګڼي چې د مسلمان قتل جایز دی، نو عزتمندو دې سره اسلام او ایمان نه جمع کیږي. د هر یو سیز یو پرده وي، د هر یو سیز عزتمندو د باز سیزونه الرجی وي، د هر یو سیز د پاره بل سیز قاتل وي. د اسلام قاتل قتل دی، د اسلام قاتل د ایمان قاتل شرک اور کفر دی. مسلمان به دوکه کیږي په کمزه، مسلمان اکثر مسلمان وایي ته چې دا به کفر پیژني، ځکه اسلام د کفر ضد دی. خو مسلمان دوکه کله شي، بعضی هغه اعمال چې دا د ایمان نه بعد وکي او هغه ته جایز وګڼي، دا به کافر کیږي. نو زویم عزتمندو هغه انسان چې هغه کافر پیدا دی، یا هغه انسان چې هغه مثلا په دنیا کې ټول عمر په کفر کې تیر کړی دی، چې کوم انسان ټول عمر په کفر کې تیر کړی دی، د دینه بدتر هغه انسان دی چې ټول عمر په اسلام کې تیر کړی وي او هغه د قیامت پر ورځ کافرانو سره راپاسیږي.
یو انسان سره پیسې نشته دی، خلکو دا خو داسې دی، خو د یو انسان پیسه چې د انسان په کار رانشي. انسان لاس نشته دی، که داسې څه کار دی وشي چې په لاس کېږي نو خلکو یې لاس یې نشته، مجبوره دی. خو د یو انسان لاس شته او لاسو سره مدد ونه کړي نو د ده دا لاس د څه لاس دی؟ یو ړوند عزتمندو چې په کنده کې پرېوځي څوک داسې نه وایي چې هلکه دا ده ته ګوره، نه، ړوند په کنده کې پرېوځي. خو رحمان بابا وایي چې په سپینه ورځ په کنده کې غورځېږي، یقین وکړه دغه کس به نابینا وي. ځکه چې د ورځې په کنده کې پرېوځي نو نابینا کېدی شي او بینا سړی نشي کېدی. خو چې بینا سړی کله غورځېږي نو که تاسو کتلي خلک هم ورپورې خاندي، هغه سړی ځان پورې هم خاندي او د ټولو د خندا شي. وایي دې قمقل ترې خیال دی، دا دومره غټه کنده ده ته نه ښکاره کېده. نو دغه شان عزتمندو چې اسلام سره سره د قیامت پر ورځ یو سړی راپاسېږي او هغه د الله دربار کې مجرم وګرځي او هغه د الله په دربار کې سره د اسلام او د ایمان نه د کافرانو په صف کې ودرېږي، د ده نه عزتمندو بېوقوف انسان، د ده نه زیات د خسارې والا انسان، د ده نه زیات رذیل انسان دنیا کې نشته. د ده خو هر څه لاړ هباء منصوره، د ده خو هر څه هوا ویوړه، سیلۍ ته هر څه ویوړه. نو دی وجه عزتمندو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای، قرآن پاک د قتل باره کې فرمای چې ای زما مؤمنانو، ایمان ته د پاره زهر قاتل سیز د مسلمان د پاره، کفر خو د کافرانو سیز دی، هغې خو د بیان ضرورت نشته. مسلمان ایمان ته نقصان د ټولو نه زیات قتل رسي. او الله رب العزت قرآن پاک کې د کفر او د شرک نه بعد د ټولو نه زیات سخت سزا هغه د قتل لپاره بیان کړې ده. الله قرآن کې وایي ومن یقتل مؤمنا متعمدا، یو سړی عمدن مسلمان وجني، مؤمن سړی وجني، فجزاؤه جهنم، د ده دپاره ډېرې سزا. یو سزا د ده دا ده چې جهنم دی. جی جهنم خو عام کسانو ته په دروغ هم میلاویږي، په رشوت هم جهنم میلاویږي، په کنځلو په ردو بدو هم میلاویږي. یا الله دته جهنم میلاویږي نو دی او د نورو ګناهګارانو کې څه فرق دی؟ وایي مخکې واوره خالدن فیها، نور مسلمانان به څه وخت دپاره وي، یا کېدای شي الله هغه معاف کړي خو د ده دپاره معافي نشته. خالدن فیها، دا سړی به جهنم کې همیشه وي. او تاسو ټولو ته پته ده همیشه سزا د چا دپاره بیان شوې ده؟ د کافر دپاره همیشه سزا د چا دپاره بیان شوې؟ او دا د چا بیان شوې؟ د مسلمان. فجزاؤه جهنم خالدن فیها، همیشه به په دې کې وي. یا الله جهنم سزا دې ورکړه نو دا خو ډېرو کسانو ته به میلاویږي، وایي نه د دپاره همیشه ده. او یو بل مې وغضب الله، او په ده باندې همیشه د الله غضب دی. دا بله سزا. درېمه سزا جهنم، همیشه جهنم، غضب الهی، بیا وی ولعنه، او په داسې سړي باندې د لعنت وي. لعنت مطلب دا به د الله د رحمت نه همیشه لرې وي. بل ګناهګار به داسې وي چې ګناه یې معاف شي، سزا وخوري نو الله ته به نږدې شي، جنت ته به لاړ شي، الله به واپس ووینځي په نیرونو کې، صفا سوتره به شي. خو ولعنه، دا به همیشه د الله نه لرې وي. او واعد له عذابا الیما، او لو جهنم کې مختلف عذابونه دي. بعضی عذابونه داسې دي چې هغه دردونکي عذابونه دي، دردونکي عذابونه. علیم د ده لپاره به داسې عذاب وي چې دا به دردی، ځکه د په قتل باندې د مقتول زړه دردولی دی، د په قتل باندې د مقتول د ښځې زړه دردولی دی، د په قتل باندې د مقتول مرحوم د پلار او د مور زړه دردولی دی. په دې باندې د ډېرو مسلمانانو زړونه دردېدلي دي. نو الله وایي واعد لهم عذابا الیما، وایي ما د دپاره دردناک عذاب تیار کړی دی. یو ځکه کافر دپاره وایي د ده دپاره جهنم اعدت للکافرین، وایي دا جهنم د کافرینو دپاره تیار شوی دی. خو الله وایي د دې دپاره هم د قاتلانو دپاره ما دا جهنم تیار کړی دی. نو دومره سخته سزا عزتمندو د کفر سره تقریبا یو شان سزا بیان کړې ده. بیا عالمان وایي چې اخر دا وجه څه ده چې دا خو مسلمان دی. وایي کوم مسلمان چې کله د مسلمان قتل کوي نو اصل کې د ده په زړه کې دا وي چې دا زما دپاره جایز دي، ځکه خو یې وژني که نه. نو چې کوم انسان قتل ته جایز بولي او حلالي ګڼي
نو دې سره چون کې دا کافر شي نو د دې وجه نه د لپاره همیشه عذاب دی. یعنی کافرم کافر دی او قاتل چې کوم د مسلمان قتل جایز ګڼي نو دام کافر دی، نو د دې وجه نه سزا یو بیان شوې ده. عزتمندو ډېر د سوچ مقام دی. دی وجه نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای، بخاری شریف کی حدیث تے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لا ترتدوا بعدی کفارا، اے زما امتیانو چرته زمانہ پس مرتدان نشي، مرتد نشي چرته. ځکه دا اسلام ډیر لوی دولت تاسو له الله درکړی دی او دا اسلام ډیر خواریګانو سره په دې دپاره الله ډیر لوی لوی پیغمبران را لیږلي دي. دی اسلام او د دین دپاره الله ډیر لوی لوی کتابونه را لیږلي دي. د دې اسلام دپاره الله ډیر اولیاء نیکان خلق ته ایمان نصیب کړی دی او د هغوی د تن بدن ویني په دې اسلام باندې قربان شوي دي. نو ای زما امتیانو چې دومره لوی دولت درته الله نصیب کو، لا ترتدوا بعدی کفارا، زمانه پس چېرته کافران او مرتدان نه جوړ نشي. مطلب یې سو مخکې تفسیر بیانوي، یضرب بعضکم بعضا، یضرب بعضکم رقاب بعض، او هغه د ارتداد وجب هم دی. ارتداد او مرتد کېږي به تاسو په دې عمل باندې چې تاسو کې به بعضې کسان راولګېږي او د بعضې مسلمانانو سوټونه به وي او هغوی به بمونو کې مثلا الوزئ وجنې به، دقه ستاسو د ارتداد او د کفر والا عمل دی. نو ګورئ عزتمندو د ټولو نه زیات مسلمانان مرتد سره مینه کوي، مرتد سره عزتمندو ارتداد سره بغض کوي، ارتداد سره بغض کوي چې زه مرتد نشم او ما ته خدای کلمه چې هر څومره دې ګناهګار یم خو چې مرتد نشم. نبی علیه الصلاۃ والسلام دې حدیث مفهوم کې راځي چې کم انسان د مسلمان وینه حلاله ګڼي دا داسې دی چې مرتد شو. نو عزتمندو ډېر سوچ کول پکار دي. الله رب العزت پیغمبر فرمای، حدیث د بخاری مسلم ترمذی دی، اول ما یقضى بین الناس یوم القیامہ فی الدماء، اے زما امتیانو تاسو ته پته دا د قیامت په ورځ به الله رب العزت ټولو نه اول د کمې ګناه بدلالي. ګناهونه خو ډېر دي خو کومه ګناه به پکې اول یادوي چې دا کس را پاسېږي. تاسو سوچ وکئ که نه چې کوم د ټولو نه غټ ګناهګاري خلک هغه اول راوباسي. وایي د ټولو نه غټ ګناهګار، د ټولو نه غټ جرم به کوم یو وي او رب کائنات به د ټولو نه اول په کم عمل کې قضا قایموي، عدالت او کشرۍ به قایمیږي. د ټولو نه اول چې عدالت د قیامت په ورځ ولګي فی الدماء، دا به د وینې په باره کې چې چا د مسلمان وینه تویه کړې ده د ټولو نه اول به الله رب العزت اقا مجرم را پاسي، یا به را پاسي او د ده به تپوس کی. عباداتو کې به د ټولو نه اول د مونځ تپوس کېږي عبادات، خو معاملاتو کې او عدالتي او جرایم او جنایاتو کې د نورو جنایاتو چا لاس کټ کړي، چا د چا نه غوږ کټ کړي، چا نورې قصې کړي، فلانې کړي، دا رسته فی الدماء د ټول نه اول چې چا د مسلمان وینه تویه کړې ده وایي دقه کس را مخکې کړه. نو دې وجې نه عزتمندو خپلو بچو ته نصیحتونه کوئ چې بچیه موږ خو ټول ګناهګار یو، خو داسې ګناهونه مه کوئ چې مخلوق سره د هغې تعلق وي او په مخلوق کې بیا د قتل نه زیات ځان ساتئ. نو بهرحال عزتمندو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وی زمانه ډیره نږدې شوه، یتقارب الزمان، وی زمانه ډیره قریبه شوه فتنو ته، وینقص العلم، وی د علامات دا دي د فتنو د زمانې یا د قیامت علامات هغه دا دي چې زمانه به ډیره نږدې شي، یعنې ډیر زر زر به ټایم ختمیږي، یا د فتنو زمانه نږدې به شي. وینقص العلم، جهالت به زیات شي، علم به ډېر کم شي، سوچ سمجھ سره به څوک کار نه کوي. ویلقى الشح، او دغه رنګې بخل به ډېر زیات شي، شومتیا به ډېره زیاته شي، نیک کار کې او په ښه ځایونو کې به خرچ کم شي. ویکثر الحرج، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي او حرج به ډېر زیات شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه تپوس کېږي قالو یا رسول الله ای ما هو، یا رسول الله دا حرج څه ته وایي؟ حرج څه ته وایي؟ تاسو وایي چې حرج به ډېر زیات شي، دا نورو خبرو خو باندې پوه شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي قال القتل، وایي قتل په قتل و غارت به ډېر زیات شي. یو حدیث پاک کې راځي وایي د آخري د قیامت علامات دا دي چې قتل به داسې شي
لا يدري القاتل فيما قتل ولا يدري المقتول فيما قتل. وی قاتل ته دا پته نه چې دا سړی ما ولې وجلو، او مقتول ته پته نه وي چې زه دې سړي پس وجلم. اوس هغه دور دی کنه دی، څومره لوی لوی علماء کرام د دنیا نه لاړ، څومره لوی لوی لیډران د دنیا نه لاړ، څومره لوی لوی عزتمند فوجیان او پولیس والا او دغه معتبر خلک د دنیا نه لاړ. بچو ته هم پته نه چې لکه زما د پلار، زما د لیډر، زما د ملک د محافظ دا په څه وجې مړ شو، او چې کوم سړي وجري هغه ته هم پته نه، هغه له چا پیسې ورکړي، هغه ته پته هم نه وي چې دا زه ولې وژنم، هغه خپلو پیسو سره کار دی. پخوا خو به داسې وي چې قتل به وشو پته به یې لګېدله. څومره خلک لاړ عزتمند، یو بل پسې خبرې کول پکار چې موږ څوک علماو پسې خبرې کوي، څوک فوج پسې. د هر سړي د سبا قرباني ورکړې ده، د هر ځای هر یو کس قرباني ورکړې ده. نو زمونږ عزتمندو اجتماعي د عزت زیاتیانې دي، او دا د مختلف ظلمونه چې کله راجمع شي نو بس د دین عزتمندو بیا معاشره کې دا جوړیږي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی قاتل او مقتول ته به پته نه لګي. او بیا د قتل دومره مذمت بیان شوی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې کم دو مؤمنان یو بل ته د قتل په نیت باندې مخامخ شي، القاتل والمقتول کلاهما فی النار. و اذا قاتل او مقتول به دواړه دوزخ ته ځي. چاته تاسو کو یا رسول الله دا یو خو مړ شو نو دا به ولې ځي؟ چې کوم قاتل دی هغه خو جهنم ته ځي، نو زه خبره ختمه قتل یې کړی، نو دا بل خو مقتول دی نو دا ولې جهنم ته ځي؟ وایي د دم دا نیتو چې زه دا بل وجنما، خو دا بل پې زورور شو، نو دا هم داسې دی لکه قاتل، مقتول هم قاتل دی او قاتل هم قاتل دی. نن د قتل عزتمندو زه قتل وشي، قتل پخوانه ده د ټولو نه اول عزتمندو په دنیا کې د ټولو نه لویه ګناه قتل اول شوې ده، د ټولو نه اول ګناه قتل شوې ده. د آدم علیه السلام زوی قابیل حابیل قتل کو، قتل د ټولو نه اول شوې. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د دین بعد چې دنیا کې کم ځای کې قتل کیږي نو د قابیل په هر قتل کې یو حصه شته، ځکه دا ریت او دا مثال او دا کار د چې کوم دی کړی دی. د آدم د پیغمبر زوی دی، عظیم الشان پیغمبر زوی دی، د اولنی پیغمبر زوی دی، او ډېرې نیکیانې به هغه وخت کې کړي، خو قتل یې وکړلو په ټولو نیکیانو باندې عزتمند اوبه توی شوې. تر دې پورې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام غوندې عظیم پیغمبر هم یاد کو، وایي چې کم انسان قتل کوي د آدم د هغه اول زوی پکې یو حصه خامخا وي. نو قتل عزتمندو دغه رنګې روایتو کې راځي چې شیطان د خپلو وړو شیطانانو مجلس کوي او شیطان باقاعده اعلان کوي او وای چې کم انسان من اخذل اليوم مسلما البسته تاج، وای چې کم انسان په نن ورځ کې د ټولو نه مردار کار یو مسلمان سره کو، یو مردار کار کې اخته کو، وای دغه شیطان ته به زه تاج په سر کومه. نو یو شیطان ولراشي ویجی لم ازل به حتی طلق امرأته، ویجی ما خو نن یو ناشنا کار وکړو، یو سړی مې دومره غصه کو او یو سړی مې دومره تیش او غصه کې راوستو چې ښځه یې طلاق کړه. نو ښځه طلاق اول دوه قومونه دې سره تباه کېږي، بچي ورسره تباه شي، څومره لویه ګناه ده. هغه ورته وایي چې دا کار دی وکړو، نو ورته وایي فیقول یوشک ان یتزوج، وایي مړه کار خو دې غټ کړی دی، خو کېدای شي به بل واده وکړي، دې ښځې سره به بیا نکاح وکړي، چې کومه جایز طریقې بیا به ورسره نکاح وکړي. نو کار خو دې کړی خو دومره غټ کار نه دی. ابل ورته وایي لم ازل به، وایي زه لګیا وم او ما دغه حق والدیه، ما هلکانو نوجوانانو هغه مې په دې کې اخته کړه چې د مور پلار نافرماني شروع کړله، او د نو مور پلار نافرمانه داسې دی چې د شب قدر کې هم د دعا نه قبلېږي، چې لیلة القدر ته راپاڅېدلی هم دعا یې نه قبلېږي. وایي ما خو دا کار وکړو، وایي هاو دا خو دې ښه کار وکړو، خو یوشک ان یبرهما، خو کېدای شي وروسته مثلا بیا دا سم شي او د مور او پلار تابعدار شي، چې روزه ولګوي، عالم سره کینی، د مشر خبرو وایي معافي به وغواړي،
نو دومره غټ کار دی نه دی کړی. ابلو ته لم ازل به حتی اشرکا، وی جی ما یو عجیبه کار وکړو، یو مسلمان می مشرک کو، کفر ته می واړو. نو فیقول انت وی ته خو تی کنا، انت تاسم کار وکړلو، خو بیا ورته تاج په سر نه کی. ځکه د ویلو چې زبردسي چې د چا د ټولو نه غټ کار وکړو تاج ورته په سر کوما، نو کفر نه غټ کار خو نشته. ورته انت شاباسه ورکړو، یار ته خو تی ډیر اعلی کار دې کړی دی. یو کس ورته لم ازل به حتی قتل فیقول انت ویلبسه التاج. بل ورته وی جی ما یو سړی دومره برنګېخته کو او دومره مې عزتمند راوپارو چې هغه بل مسلمان ورورې ووجلو، وی ته د ټولو نه اعلی او هغه تاج راوالي د قاتل په دې سر باندې کیږي. اوس انسان ذهن کې راځي چې شرک خو د دې نه غټه ګناه ده او هغه ته تاج په سر نه کو. اصل کې شرک ذاتی شی دی. یو کس چې عزتمندو شرکو کی بس هغه دغه ذات پورې محدود ده، همدا به جهنم ته ځي. او کم انسان چې قتل وکي نو د قتل د وجې نه قومونه را پاسیږي او ملک چې کوم د افتراق او انتشار جوړ شي، خلک بدله علي. ځکه هر سړی د خپل قاتل بدله، د خپل مقتول بدله علي. نو یو انسان قتل وکي، نور کسان را پاسیږي، څوک ګاډي وسوځي، څوک دکانونه وسوځي، څوک یو شی څوک بل شی وکي، او بیا هغوی چې د چا نقصان وشي هغوی را پاسیږي د نورو نقصان وکي. څوک د فوج نقصان کوي، فوج را پاسیږي عوامو ته چې کوم د نقصان رسي. نو دې سره یو لوی ګړبړ جوړ شي، نو امت ته او علاقې ته او سټیټ ته چې قتل څومره نقصان رسي، شرک یې موته نه رسي. دی وایي مشرکان مسلمانانو ملکونو کې اوسي، مسلمان د مشرکانو په ملکونو کې اوسېږي. دی باندې اسم مانعت نشته، خو قاتل د دنیا په یو ملک کې به څوک نه پرېږدي. وایي دا سرکشه دی. او کوم انسان چې ډاکه واچوي، په قرآن پاک کې الله رب العزت وایي چې کوم انسان د ورځې ډاکه وکړله او بل مسلمان قتل کو، وایي دا انسان څلور سزاګانې دي. وایي دا انسان قتل هم کوي، د دې انسان لاس او خپې هم کټ کوي، د یو ورته لاس کټ کوي، دا بل ولا خپه کټ کوي. حالانکه د مرګ نه پس د دې څه ضرورت دی چې سړی د قتل کو، خو بس کیسې ختمه شوه. وایي نه چې کوم انسان ډاکه او قتل کوي، د بل مسلمان قتل کوي، یحاربون الله ورسوله، وایي دا خو الله او رسول سره جنګ کوي او دا فساد پس مکه کې جوړي. وای دا انسان قتلم کوي او دا انسان به پانسیم کوي، یعنی دا قتل نه بعد هم زوړند کوي او لاس او خپم ته کټ کوي. دا ټول سزاګانې ولا ورکي. دی وجه عزت مندو خپل دغه ته ماشومان ته نصیحت کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وای کل ذنب عسى الله ان يغفره، وای هر گناہ کی دیش اللہ رب العزت به وبخي. خود و گناهونه د دې چانسونه کم دي. الا الرجل يموت کافرا، یو هغه چې کافر مړ شي بس د چانس ختم شو. او الرجل يقتل مؤمنا متعمدا، او بل هغه سړی چې بل مسلمان قتل کو د چانس ختم شو. نو دی وجه نه عزت مندو سخت گناوي. نن خلک وي ساينس او ټیکنالوژي ترقی وکړه، هاي پکار دادې تعلیمی ادارې زیات شوي، پکار خدا دې مدارس زیات شو چې انسان سمشي، پکار خدا دې کالجز یونیورسټیانې زیات شي، پکار دادې چې انسان کې شعور راشي، انسان کې عقل راشي، انسان عزتمندو کې پوهه راشي. دا ټول سيزونه زیات شو، ساينس او ټیکنالوژي ترقی وکړه، پکار دادې چې انسان سوچ سمجھ زیات شي. هاي دا ټول سيزونه زیات شو، جماعتونه زیات، مدارس زیات، تبلیغ زیات، حج عمره زیات، یونیورسٹیانې زیات، ساينس او ټیکنالوژي ترقی وکړه. پکار دی چې انسان په خپل خو بدو باندې پوه شي، خدا انسان نه پوهیږي. ساينس او ټیکنالوژي د په دې ګناهونو کې د نور مدد وکړو. پہله ساده قتلو، سړی به په چاقو والو، سړی به معلوم شو چا به اولیدلو. او ساينس او ټیکنالوژي دا ترقی وکړه، خلکو ساينس ترقی وکړه، موږ د ترقی په دور کیو، موږ عزتمندو د تنزل په دور کیو، موږ عزتمندو موږ د ناکامۍ په دور کیو. ځکه چې یو بم را پریوزي پته هم اونرګي چې د کم طرف نه رااله، جی دا ډرون او شو او دا فلانه کار او شو، پته نه لګيږي. ساينس او ټیکنالوژي نورم په قتل او قتال کې نورم مدد وکړو. چرته بم را پریوتو، چرته هایدروجن بم را پریوتو، او چرته عزتمندو ډرون حمله وشوا. بلکې ساينس او ټیکنالوژي ترقی وکړه، خزو ته د قتل نوې طریقې خودلې. مخکې به چې کم دي عزتمندو
داسې دوایانې نه وي چې ښځې به خپل بدن کې دننه ماشوم قتل کو. نن داسې ټیبلیټس جوړ شو، داسې دوایانې جوړې شوې چې ښځې ته پتم نه وي، خاوند ته پتم نه وي، داسې دوایي خوړلي او په خېټه کې دننه خپل بچی مړ کړی وي. مخکې به خلکو له سوکان ورکول، لتې به یې ورکولې، که ماشوم به یې داسې کو، ښځه به یې وواله. اوس عزتمندو ساینس او سره مدد کوي، ټیکنالوجي دې سره مدد کوي. دا حال دی عزتمندو. بلکې عزتمندو سړی ویلی نشي چې قتل چا وکړو. شاعر وایي وہی قاتل وہی شاہد وہی منصف ٹھہرے، وہی قاتل وہی شاہد وہی منصف ٹھہرے، اقربا میرے کرے قتل کا دعویٰ کس پر. هم یو کستا قاتلم ګرځي، هم هغه د پسې راپاسي سبا ګوی ورکوي لکه دا فلانی قتل کړي په بل چا باندې اچي. هم هغه کس سبا جج بن کر په عدالت کې کینی، هم هغه کیس په بل چا باندې اور اچي. نو ګیله د چانو کو هم دا قاتل دی، هم دا ګوی ورکوي د بل خلاف، هم دا فیصلم کوي چې دا بل چا کړي دی. وای ته سوچ وکړه زه د خپل اقرباو د خپل عزیزانو د قتل دعوه بچاو کوم چې کوم سړی وجلې دی په هغې نشم ثابتولی. نن زمونږ عدالتونو کې داسې کیسونه کېږي چې مقتول په قاتل دعوه وکړي، هغه مقتول دومره عزتمندو د عدالتونو منډه وي. همدې جومات کې پرون ما سره کس کېناستلو او د هغه رور چا وجلی دی او هغه څومره د 2016 نه عزتمندو کیسونه کوي. غریب سړی دی. ما ته دعا وښایه چې زما قاتل گرفتار شي او عدالت کې زما د رور فیصله وشي. پرون رالی وایي جی ما وبیلله او زه هیڅ نشم کولی. وایي عدالت راله بیا تاریخ راکو، 4-5 کاله تاریخونو باندې ستړی شوم. زه غریب سړی ما. وایي ما عدالت کې اعلان وکړو چې جج صاحب زما نور طاقت نشته، زه د خپل رور تپوس نشم کولی، بس ما د الله عدالت ته دا کیس حواله کړو. د الله عدالت ته کیس حواله کول یا د مجبورۍ د وجې نه یا د بزدلۍ د وجې نه یا د غریبۍ د وجې نه. دا چا ویلي دي؟ ټولې دنیا کې قانون شته او بیا هم قاتل نه معلومیږي. په دې وجې نه عزتمندو د داسې ګناهونو نه ځان ساتل پکار دي. تر دې پورې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنه. وایي چې کوم انسان مسلمان خو سکه یو کافر ستا سټیټ ته راغلی دی، ستا ملک ستا ریاست ته راغلی دی، تا ولا باقاعده عزتمندو ویزا ورکړې ده او تا سره باقاعده ویزا معاهده وي، تا سره معاهده وکړه چې زما په ملک کې به تا سره امن وي، زما سرحدات او زما د ملک لمن تا ته چې کوم دی کولاو ده هغه ستا ملک ته رالی او تا چې کوم دی هغه کافر قتل کو، نو لم يرح رائحة الجنه. وی داسې مسلمان تبا د جنت خوشبو هم نه رسیږي. نبی اسلام فرمایي حالانکه وان ریحها یوجد من مسیرة 40 عاما. وی الانکه د جنت دومره اعلی خوشبو ده چې یو انسان د 40 کالو په فاصله باندې ولاړ وي، د 40 کالو په فاصله باندې، نو دته بیا هم د جنت خوشبو ورزي. خود دسه انسان چې معاهد کافر اوجلو دا به د جنت خوشبو دته نه ورزي. یعنی جنت خود تک خو سکه دومره بنزدیم جنت ته نه وي، داسې نږدې جهنم به ورته الله نه ورکوي چې د هغې د وجې نه دته چې کوم دی د جنت څه نه څه خوشبو راشي. بهرحال عزتمندو او بل خبره دا د عزت چې اوس د قاتل معلومول د چا په ذمه دي. عوامو له پکار دا دي چې قانون په لاس کې نه دي. چې قانون څوک جوړي او کم کسان د قانون رکواله وي او کم کسان تاسو ته پته چې کوم پارټي قانون صحیح نافذ کولی شي هغه پارټي سره شه. دا یاد لري ګور دي قتل او قتال دی ټولو سيزونو کې چې کم حکومت کې کم کار وشو چې هغه در چا حکومت دی، که د مولیانو دی که د غیر مولیانو دی، د کم حکومت کې چې د چا کار کیږي او هغه حکومت کې د هغه قتل مقدمه پاس نشوه او قاتل راونه وته، نو چې کومو کسانو دی له ووټ ورکړی پس 100 درجو کې سره دوی شامل دي. لکه اوس موږ یو جرګه جوړه کړو، یو سړی انصاف ته مخکې کړو او موږ ته ښه پته ده چې دا سړی نه کوي انصاف، نو ته په دې کې د سره شامل شوي. نو دې وجې نه استغفار به ټول کوئ. یو د دې وجه دا ده چې فتنې فسادونه به ولې زیاتېږي. نبي اسلام حرج او قتل به زیات شي د ګناهونو د وجې نه. نو تاسو کې موږ کې داسې یو کس ته چې هغه وایي زه ګناهونه نه کوم،
هر کس ګناه کوي. نو په دې قتل او قتال د قیامت په دې علاماتو کې زمونږ د ټول یو قصور دا دی، موږ ټول ګناهګار یو. یو کس توبه نه وباسي، دویم دا دی د بل جاسوسي کو، بل شرمو، او دریم عزتمندو چې چا سره د خولې طاقت دی هغه خوله نه استعمالوي، او دغه رنګې چا سره چې د نو دا یاد لري عزتمندو چې کوم پولیس والا داغه په لاس کې طاقت شته او جرم وشو او دا نه کوي، دا په دې کې شامل دی لکه دا قتل چې دو کو. او کوم فوجي که داسې نه کوي هغه په دې کې شامل دی. نو دی وجې عزتمندو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دغه به څنګه ختمېږي؟ قانون سره ختمېږي. قانون وی لحد يقام في الارض خير لاهل الارض من ان يمطروا 30 صباحا. نبی اسلام وی که په یو ملک په یو علاقه کې شرعي حد قانون نافذ شي او د ظالم نه بدله واغستل شي، وی قسم په الله وی دې سره په دې ځمکه کې دومره خیر سګالي او خوشحالي راځي او برکتونه راځي که دیر ورځې مسلسل باران وشي. او ما روایت دی چې 40 شپې مسلسل باران وشي، په دې سره چې څومره زرغونه او څومره عزتمندو فیدی حاصلیږي، په یو حد قائمولو سره د دینه زیاتې فیدی دنیا ته حاصلیږي. ابراهیم علیه السلام ګوره دعا کړې ده، د الله کور جوړ کو، الله ورته زه دعا وکړه زه د ستا دعا قبلوما. ګوره د الله دربار دی، د ابراهیم علیه السلام لاسونه دي، د بیت الله ځمکه ده، د الله د طرف نه ورته شوی دی چې دعا کوه دعا دې قبلوما. او دعا څه کوي؟ رب اجعل هذا البلد آمنا، هی زما ربا زما په دې کلي کې او زما د دې پلار نیکه په کلي کې او ستا د کعبې په کلي کې امن او امان درنه غواړم. امن او امان دومره لوی څیز دی، حالانکه هغه وخت کې څوک هم نه، بالکل امن او امان هیڅوک نه، خو بیا هم د امن او امان سوال یې وکړو، زموږ سترګې کولاو کړې چې د خدای نه امن غواړئ. نبي علیه السلام دعاګانو کې یو دعا دا ده، اللهم امنا فی اوطاننا، یا الله موږ په خپل وطن کې په امن کې ولري. نو دی وجې عزتمندو چې کوم هم داسې غیر شرعي سرګرمیاني، غیر قانوني سرګرمیاني داسې کسانو سره کینئ مه، د دې نشاندهي کوئ، په حکومت او په قانون سره عزتمندو د داسې کسانو مدد کوئ، د خپلو بچو عزتمندو د اٹک بیٹک خبر علی چې داسې کسانو داسې عناصرو سره خو نه کینی. نو دې طریقې سره چې ته د خپل بچي خیال کې، زه د خپل بچي خیال کومه، ان شاء الله امن او امان به راځي. الله دربار کې دعا ده چې دا کم ظلم شوی کم زیاتې شوی دی او مخکې نه را روان دی، الله رب العزت د دې سد بابو کی، او الله رب زمونږ حکمرانانو له، زمونږ مشرانو له او زمونږ عوامو له هوش ورکی، او الله دې مونږ ته داسې حکمرانان وښي چې هغه د سلطان صلاح الدین ایوبي په شان حکمران وي، هغه د عمر په شان حکمران وي، او هغه دا اعلان وکړي که د دجلې او د دې سمندر په غاړه باندې سپی مړ شو نو مانه به د سپین تپوس کیږي. داسې حکمرانان دي الله رب العزت راولي، او الله دې زمونږ دعاګانې خپل دربار کې قبول کړي. آمین یا رب العالمین. سنت کوي.